الرحيم فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد صدق الله مولانا العظيم دتر آياتنا كشي د يهودي لدي نصارى دا خبري چارمير د پیغمبروني اولادي لا عيسايونو ويل چه دي مير دي گناي پسار كي عيسى عليه السلام پو پانسي شوائي داي لحاظه ميرو جهنم تا ندري مي كوي ها اسيو دي چورز اولا كساوي خداي پاكوهي چه داي در خپل دین په دوکا کې اچولی دی کلا سړی په خپل دینداری دمه مغلور شي چې ګنای نه ترور سوچ کوي نه خدای پاک وایي چې د مخته آیتونه کښې چې هغه داسې رزدو چې هغه د عدل رزدو د انصاف رزدو په هغه رز باندې بیا د دی ته حالات ملیم شي چې هر انسان چاچه په دنیا کې کرلی دی اوری بی چوانه چه کسب یه کرای دای آغا آو دتا ملوی جی ده بلچا پا نیک عملی نا بون ده دای نشی خلوسه دای نه ده بلچا بد عملی نا ده دپسار نویرا چی جی هر چا تاو آغا خپل کسب بدلا ملوی جی پدا کیو یوزارا ها ظلم نکی جی پوتی شودا دا کسار غلی دو چه خدای پاک ده چانا روزی شی اغا نیک عملی نای شر کافی تا داد بندی وی بیا چه تا خدای پاک ویی چه کتا ده در خلک تس فرشکی بیویزا در تا مافکا
خواچه خدای ورته وی پخپلا نه پیغمبر د چا سفارش کړای شي نه نبی نه پیر نه پکیر اڅوک نه شکړای فکیف اترنګ حال وی پاغارز اذا جمعناهم هر کله چې زه جمع کړ د ټول خلق لیوم د پوره د دس ورځې لا ریب فیه چې پاکشې هېڅ شک شوبه نشته دی ادې قیامت ورځې ووفیت پیراو ورکلیږي کلو نفس هر انسان تا ما کسبت بدلا د هغې چا په دنیا کې کسب کړی وي نور کدی په دنیا کې دا بد عملی کړی دي چې خپل دینداری خو یې نه کړه چې چاو دی تا نصیحت کړ پیغمبرون عالمون او شهیدون کول بیا دی ویي چې میږو عذاب نه میلاویږي دا دی په دوکه کې اچېدلی دي میلاویږي و هر سړي ته د هغې بدل چا ده په دنیا کې کسب کړی دی و هم لا یظلمون او په دی باندې وزره هم په چا ظلم بې انصافي و نشي ورسره نو په خپل جرم نه زیاتای سزا چاته میلاویږي او نو په هغه نیک عملینه چا کړي وي چې ایمان یې وي نه وي هغه نیک عملینه ضایع کېږي دمخته آیتې پشان نزول کې اگر کدا تر قیامت پورې خبره دو خو په هغه وخت کې په جنگ بدر کې کافر ته سخت شکست میلاو شو په جنگ احد کې هغه کافر ته بالکل د سرې غرمې غوندې شکست میلاو وو خو چا څه د دی نه لږ غلطیا وشوله د هغې په نتیجه کښې ظاهر کې د مشرکون فتح معلومه شوه خو هر چا د جنګ ولې خلکې دا پېژندله چې هره د مسلمانې هغه خپله ناپوهي له غلطي نتیجه بده ورته میلاو شوه کنې کافر خو په تښتې په ترپې روان وي دغې په نتیجه کښې صرف د مکې مشرکون نه دا ټول یهود ورسره نصارا دا مشرکون دا غوان قومینه دا مراکز شری شوې چې هره دا خبره مشخو نظیر پرې اړولی وه خو لږ دوی دی لږ خلق تی بس د میږ د ټولې خیر نشته هر څه یې چې میشتوس متحد شي چې په یو وره مدینه باندې حمله وکړي ټول قومینه متفقه په دا کې خاص کر د یهود یو لوی عالم هو لوی دولتمند هو کعب ابن اشرف او د دغه شپېته څو کسان مکه ته لوړل د په بدر کې چې د دی خلق مردور شوی وه په دا پورې یې د هغه کاسرینه دا شهینه تړل او دا پیغورینه مشرکون ته ورکول آخر کې ټولې د عربستان د مکې د ایریې د دغې ټولې قومې اتفاق وکړ چې ټولو میږ په مدینه باندې حمله شریکوي دا تا جنگ احزاب هم یی احزاب دا معنا چې مختلف قومینه غون په یوه اتفاق شول تر یهود نصارا پورې نبی علیه السلام چونکې دا لکه یو سیلاب چې پې ودرېږي نبی علیه السلام د دغې دپوره د روکتان دپوره د نن سبا هغه اجیون هغه ځایونه لیدلې دي پنځه جماعتونه دي اجیون ودرېږي مساجد خمسه په دا ایریا کې په میلینه یو طرف ته خو د مدینې ابودی وه بوغینه وي کلي وي دا لوری کولاو لوری وه چې دغه او دا لشکر او دا قومینه په یک یو جیب برتلل د سیلاب غوندې دلته نبی علیه السلام د سلمان فارسی تجویز و غالبا دا یو په میلینه ویش د دمره کاند چا دمره سراوار وي چې په هغه باندې سړی خو خود نشي ټوپ کولی اوس هم ټوپ نشي پرې کړی او دمره زوار چې څوک ورکیز شي بیا دا سړی واپس په سوکازه نر ختلی نشي چې څوک یې په لوس وننځي دا یو اصحاب ته وویل تقریبا په لس لس کسه باندې څلویښت څلویښت ګزه ویږد چې دا او کمی په دا هغه کندل کې لږ وخت وو او په تیزي سره کور وو
اصحاب او ډیر داس وی چې سونو او هوی نبی علی سلام خپل ها په دغه مشکات کې لګیاو په دا کې په یو ځکه وا سخت تکا او غلا ورته ا تکا نموته دا نبی علی سلام ته روحل نبی علی سلام هغه د یسپنې خو لیا پلک لیا صداس شای دا یې ورته چک دا تکا یې اولا دا تکا موته هسوا خو د دغې تکې نه یوکې سم لکه چې یسپنه کونه یې پلوای دا بڅري کو خو دا بڅري دا مره یو ځنې روشنایي ځنې چګه سوله چې نبی علیه السلام و اصحاب ته وویل چې په دا رڼایي کې مو د فارس په هغه وخت کې هغه یو سوپر پاور فارس و یو روم و دا د عیسایونې او بیا ورسره د صنعا چې یور یې دا پل بونډه ووی او ورته وویل چې مو د فارس محلات د غشار بنګلې دا مو په دغه چرکې ولیدې دوام وری بیا چې کله ها دا اولا دا هغه بیا یې سپڼکې وکړل خو ډېر زیوت بیا یې اصحاب ته وویل چې د روم هغه سره بلډنګي نه محلات په دغه پرک کې مو ولیدل دریم وری بیا چې دا هغه ورخلوص کړ بیا ورته وویل چې د یمن د صنعا ښار هغه بنګلې اشایي نه په دا کې مو ولیدل بیا نبی علیه السلام و اصحاب ته وویل چې موته جبرائیل امین دا زرای وکړه چې دا ملکیناو د تو اصحاب و دا مؤمنونو یې فتحه کوي د دی خزونې د دی هر شیو د تو سپولوس کوي په دا پورې بیا چې کیم مدینه کې دا منافق لیا داسې خلک وه یا دغې هغه سخته تکه خو بلکل د شګې غوندې پسته شوه ادغې بیستی دا ډرامې جوړې کړلې چې وایي که سیدینې حال دا دی چې اودس موتی هب د ډوره په کورینه کې کو بهار وتلی نه شي په ځون باندې د هغه کندې بدلوي او دې لیې ورته یي چې دی سوپر پاور لکه نن چې امریکا سوپر پاور دی په دنیاوي لحاظ سره چې دا پیشنګویي ورته کړو چې هغه خزونو میش فتحه کوي او هغه میش فتحه کوي په دا موقع باندې پروردګار عالم دا یتینار نازل کړي دي او په دا کښې د دعا په انداز باندې ټوله دنیا ته وروښایي چې استوس کا د کیي څنګه درځخه جوړ دي چې خالي دا خپله ایریا وینئ لږ په دغه تاریخ باندې توس نظر یشتی د قوم عاد قوم سمود فرعون نمرود څوره لوی لوی تکتینه وي او بیا د څوره کمزوري د لوسه مې هغه تباه او بربود کړل او اخر کې مې هغه اختیار و خپل مؤمنون ته ورکړ نور د بادشاهۍ له عزت له زور له غلبه خدای پاک چې دغه مالک زه یم چا ته یې ورکوه لکه د نبوت د دین هغه لویولی مشرتوب د یهودې د بني اسرائیل ونن د هغې نه لوړ شه هغه پکې اومیون پوتې شول مسلمون ته روغی دنیاوي بادشاهۍ و هغه په دغې لمبر وي دا آیتی ده قل اللهم قل ورته ووایه ای پیغمبره داسې دعو غوره ته ای پیغمبره د تو امت یون ه په دا دعو کې ه یو قسم نصیحت ته یو واز دی اللهم اخدایا مالک الملک تا بادشاہ دے بادشاہی تو اتل ملک تا ورکوے بادشاہی من تشا او چاہتا دے چھ خوشا شی و تنزع الملک او تا وخلے بادشاہی حکومت ممن تشا او دے چانا چھ تو خوشا شی بادشاہی گدائی کی گدائی بادشاہی کی و تعز و تعزت ورکوی من تشا او چاتا چه تو خوش شی و تو ذل من تشا او تا زلیلوی خوراوی زلیلوی هغه څوک چه تو ورته خوش شی تمامه دا د دنیا بادشاهی دا زور دا غلبه کمزوری دا د خدای په لوس کېدو نور چې تو څرنګې په دا پورې استهزا لیا ګاپ لیا مسخري کوي چې د دغې بادشاهیونو نه خدای بادشاهی وخلي او مسلمون ته یې ورکړو
Όταν σε βιάζει απέγια δεν καλ χαίρ, πολλούς δεν του ξεδί, παρουαρδιγάρα τσούλ χαίρινα. Δούλτα δάιω αχαβαρά και καλά καλά δάς σαίνα εβί και άδε σάρελ για δε τακλήφι. Άδε σάρελ δε τακλήφ σαίνα άδε χωδάει πολλούς και δί. Χωμπανιαδί χαβαρά δάδου και δά γόντα άλαμ δάς βόγκανα με καϊόα πάντρει. Πατά πάντρει και καλά καλά Ιω λούστα λέω αγότατα δάς τακλήφ τζούσι και άρα και πρίσδε γόντα πάντρει χαροπαβή. Λεχάζα δακτάρουγεί και δάω κατκαβή απρεσανουγεκή. Παζαχίρ και χού και αγότακση λέω λούσκασε δε έγεδε πόρα χω σάρδαει. Χω παχακικάτ και δακτάρου δά πάντρει τα χω σάρο τακλήφ νέο ερασαβή μπαλκε χαίρο ερασαβή. Νέο πατάχ και σαν χωδάει πακ κακαλά Ιωκό. Табаку, барбудику, по хакикат ке де тул алам де пора ахирви. Зака че акши даси фасад джор шавайви. Де инсануне де дин ля де дуния де пора, пазане инсанун ке де кем саргонне маразви, че када ларе на ке, табай на ке, качи на ке, гон инсаният табакави. Но ра кала кала, че лъж шар таклиф дзене ком табаши, пазаир ке хо шар дай, хо по хакикат ке де чули дуния де пора ага ха хайр дай. Падана ха, че тусе лъж шапе пише. Че пъким зуй ке ганда галазат дир ви, бя пада ганд пада галазат ке йо тезаби захри мада джори жи. Ацеви че бадбияй за недрими, а? Нор да тезаби захри мада ке бя да се мохлик جراسیم جور شی دگر پر شکل کے چکلا آغا وط شی بیا با ہوو پر ورزی داغا زہری اجزا پدا گارد و پدا شایی نکشی ورزی بیا چه داغو دے چا پا پیزی پا خلا تیرا شی لیا چا پا زخم ولا گی جی و بوی غنده بی نوری زن جوری جی بے دے دغے پا نتیجہ کشے دے پروردگار عالم حکمت دادائے چہ دا پا کم زینہ کشے دا گندینا دا غلازت او دا بدبوئے دا شہینہ وی پروردگار عالم بے دے اگنا آغا زہری مادا چہ کما کا وچہ شم یہ وائی بے دے اگنا پا گرد کے پاو کے پورتا وائی لوے وابو جوڑے دے دے اگے زہری مادینا خدای پاک دا مچون لرم گنگت میاسی داغا منگارینا دا حیوانات خدای زن جور چه دا جور شی ووس آزهر وند ده چاچورا پیوا ایریا کشیوی ده لرم پشکل جور شول دا بیا چیری لیا چا مرک لیا دست مرغی دی خومیش خوید شای نپریش دی چه آغا زن مرغی دست مرغی دی آتا مار خور یایی یخ کاروبار بل نوی منگارینا خوری گار تیز نظری وی پا چک جی نوشت وی چل دا منگوی رو وی نی پا مخی نسی خوری پا دا ویلان بر دا دوی حیوانات دا پورا دا دا شپی چه گرزی دا دل ماشو مرغی دا خوری لیا دا مچون دا پورا خپل چه نوی بی ساری مرکو پا ظایر که خو اس مچ غریز شایدائی دا غا منگو زراری شایدائی لرم زراری شایدائی خو کدا پا آغا گاند هواکشی دا زهر پوتی وای و بیاوت شوی وای پا اوکی دا وراتی وای پا ساوینا پا زرینا خلق بنده و دا وابو بی موری لگه دا زکای خدای سارا پا یوزی کو چه کندی بیوی چوک مرکو کامری نکو ها خو دست خو نکی جی چه پا اوکی پیلاو کی جی وینه پا ظایر که تکلیف من شایدائی پا حقیقت که مختلف مشترا یو طالب و وی ویل چه استو زاز لارمون در تا جور کرتم سنگی لار تا جوراوی خیر بیای چا دا غوشه یا چا شای مستر چا شایی نوالا چاولی وی پیوا دخات گادی وی کشه یه بند کری وی دیر وقت پی وطرائی و چا دا توف پلا مالی ماوی چی کلا ها دی گادی وی ناسار لرک دا گارای داست دا غیر لارمون نا داست خواست در زنگ نر چونکه پاکی خواه غلازت گندگی و نه ده خدای نظام در تاوشایی چه ها پا ظاهر که میشتوس بخیری بیلی ها پا آغا که پروردگار عالم یو خیر جور کلیوی خو میشتوس تا بخیری ملی میجی زکا پا شریعت که صفویی
Safoi sirf dana ce de barei de ujut safoi de ocla ce cur de safari parcur kenana da sare da gala zatina lushi safari aga e ba safari parcur kshi ce pakim dzikshi tura safoi machovane vine ce pe iot zicșe kim urcai los o da o judie țura gandai vi ce nu spiu aricai urcai da de moțiune o da stapa urvi pe be polus că gora hoja haver carai vi be vesti da da de moțiune chapa urvi be apo hlaci rava po gora ke tu vizvi de wahti khiran ganda be da gazunkai po makhar wakhli o gora ta o khlata ku be zvisha be gaderi ce tu vizver ta oka tanai do plonai da kaina di dastina di zai da starsha khoda wari kai shai da de dasi shorava ce de gol gondi vi ce de nzdi ku ce ku pezeta ce bie na madri pada pe rohas ki sar ona kala kala cili ce sari paniat ke ca yo parku rusi da de cata de milu de madrasi sara veli di badi a akhpal ko shashki khupayoli ri po baliri ce obusi pada se musalmon bon de sara obosti cuk pada liar bon iwari yo zhenitska cukurovai o jerda da stane ke zane ye sara dule pere cer drime da da rada zbi drime halan ke mi je ko shashki de safoi vrtaom vel ce da a halka ta bi ver drimi ce nei pada madrasa starge chali ji nei pada buildingina starge chali ji وات شده نن اسویتی کانی ده ده خر که کورینا ده خو زر غلای چه شری شوا یا کانی لوی دولی که پداگردی ورن که ده ده نن نشان نو چه یول چرین لا وصل خونا جورا وا چه ول ما و ابو غینا تاوت ده بو غینا و ده کورینا و ده چولی ده سرنا ده کی ده گندگینا ده کی روسا پورا پداکی وی چه را پیو کور کیو خلقو پا غا کور کیو مولی پا غا کیو غجل پا غا کشوی چه در نواتل و چانگ زن و غو متیازی و دا غجل ویر برا و دا خلقو دا مرا ویر ویر تعلیم ویر وشایا نن بیا زن پزرینا که دا مرا یوغا کم از کم چه اسی دا خبر اگر که زن دا صحیح بولو چه چو را زیوت صفویه وی خوش دا چا تا پا گردی وانا که دا چشی بی نویر دریمی نا پا کور که نا دا سر نا پا تعلیم که خالی چه در جانو تا پا چرش روشی کنی پا بیا پیزه وانسی دا که اینا نمارز وی خدای دا اینا نمارز اینا مشتو سوسو تی برحال کسان دادر تا کلا چه دا گنگای لصفویه صفویی دا ایمان و خسالو صرف دا جود صفویی نا de cur, de lușie, de mahol, hata ce ganda galiz duvi, badboiei vi, fariște arzuita bere nevire drimi. Nor dulta de ea de cal khair da na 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 ce cura șar juri ji da de khudai polus ke na da e taklif juri ji cha ta ha shay de khudai polus ke da kho khudai che ki ku ku ka pa ke pazahir ke shar wi ha ap haqiqat ke khair wi musalmon ta kala safar wer kari yu dushman per musallat ku pazahir ke fe mish khair wi wi kho pa haqiqat ke da sabak wer ta shay che na quran de sarge pre shay da چه دا قرآن کلا یهودی پریار ده دای مکانه ها ده دای بیت المقدس بیت الله و پا کافر می چکلی چکلی و چاولا توس چه پا وقت که ده خورای مسلمون بارل شوی چمه در سرا وکرل نن پا تور امت که صرف دا خونا پا تور ده بدشایی که قرآن خو یشتای خو نه پا عدالت که ده قرآن پیسالشتا نه پا وزیرهی که ده قرآن پیسالشتا دای نه ده دفترینه که ده قرآن احکاماتی نه شکل و لباس ده قرآن پا انداز دای نه چهره ده قرآن پا انداز دی خالی ده نو مولا خبره دو نور که پا دا وجه بونده و مسلمون تا یو تکلیف خدای ورسوی دا دست سولا لکه آغا روز چه شیر سلطه پا مجوی خورساوی نپا ریجی بیا چشتان پلاش تاوایی لیاغا غز که چه شیر سلطه یو یه تکی غز رنشی بیا کلا کلا چشتان پا لرگی سار پیر ستن ویدادا کنه چی تا ور چنگاوی چه غز وورزی دا ننسا بو چه کیم ده مسلمون تکلیفاتی دا شر نده دا پا حقیقت که خیر دای چه ویلی ای بهترین اوماتا تا ویلی دی یهودی دی نصارا پا کدام راود شوی
پروردگار عالم فرمی چې دا د اوکا چې ای خدایا بې یده کل خیر د تو پلوس کې ټول شګړې دي انکه بېشکه ته علا کل شیء قدیر د هر شي قدرت لرې په دا کې په هغه خلک رد شه چې تو ویې چې دا کمزوري چې نن په ځون ویلي بدلوي د دون د ډوره بیا دا سوپر پاور حکومتي نه د دی په قبضه کې ودرینی دا څلور خبره نو دا شای د خدای په لوس کې دي. پروردګار عالم خپل لوی قدرت بیانوي ټول جل لیل فی النهار ورګډه کو شپه ورځ ته توره شپه وي هغه نه ریت جوړه شي دا په وړي څه وي د شپې درې څلور ګنټې وړي ریس ته ورګاډي شي وتولج النهار فی اللیل او تا داخلاوي ورځ په شپه کښې د سرې غرمې درې څلور ګنټې د ژمي په وخت کښې دا توره شپه ځینې جوړه شي او شپه ته ورګاډي شي وتخرج الحی من المیت او تا روبوسي ژوندی من المیت د مړي نه په ظاهر کې مثال یې د یو ینا چرګوټی چې هر سړی ښه پې پېژي وتخرج المیت او تا روبوسي مړ شی من الحی د ژوندي نه لکه هغه د چرګې نه یو یا خو دا خو هسې د ساده خلکې د پوره مثال په دغه نمبر بې شمېره بلکه چې دا عامه کې پروردګار عالم د کافر نه د بهري نه د بېدینه نه داسې کړي دي چې پیغمبرون یې ځینې پیدا کړي دي ابراهیم علیه السلام د ده پلور ازر لیا د یوه ډېر بېدینه سړي نه یو داسې نیک سړی پیدا شي دا بېدینه د خدای نه غافل خلق د خدای په دربار کې دا داستی لکه مړه بیا د دغې نه دیندار او مؤمنون دا داستی لکه مسلمون نور په دغه نمبر د تو قدرت دی وترزقو تا رزق ورکوې من تشاءو چاته چې تو خوښه شي بغیر حساب بېحسابه نو که نن دی وایي چې مسلمون مؤمنین د لوږې د نشتۍ په ګډې پورې کوړې تړلي دي او دا مشقتي نه کو کافر په دا دولتي نه کې دي خدای پاک وایي چې دا د مو خپله یوه فیصله دو څه وخت پورې چا سره زه څرنګې که بیا حقیقت خبره دادو د نبی علیه السلام په وفات نه وروستې بیا هغه وخت روغی د عمر فاروق دا چې د فارس د روم نه سوپر پاور ته کتینا حتی تر افغانستان پورې دا ایران دا یونان دا غون مسلمان فتح کړل دا خزونې او دا د بیت المال د مدینې منورې ته وتللې اوس د تیرا هغه د نجران وفد چې راغلی وه معاکسه درته کړې وه په هغه کښې یوه لوی عالم وه د هغه ورور هغه عالم ته ویلي وي چې ښه چې ته مو سپکاوې چې هغه بدعا کړې وه نبی علیه السلام ته ده ور پاسپک که ورته وویل چې دا پیغمبر ده یقینا بیا ده ورته وویل چې بیا ایمان ویرې نه پروری ورته وویل چې خو د روم بادشایون چې سوپر پاور دی دا دولتي نه دي او دا کیسې دي دا لالچ دی په دا وجه او همیشه په هغه وخت کې هم منافقین یهودې اخري چې مکه فتحه شوه اخري اسرار دی دا وه چې د روم طاقت چې سوپر پاور دی هغه سړی لین دین جوړ کړ چې آ چړایي وکړو په مسلمان باندې نور د کافرې لیا د منافقینې همیشه کافر خو څه کې خو ګران نه دي چې کوم منافقین وي کلمه ویایي خو د زړه لوریا نه وي د دی سترګې د کافرې لوی زورورې حکومتي دوستي په ای نظر وي چې وایي چې در جوخه خپه نه شي در جوخه خوشول وي ها پروردګار عالم مسلمان ته دا هدایت کو لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء نه دا جوړوي مؤمنون کلمې ویونکی خلک الکافرین کافر لره اولیاء د زړه دوستون من دون المؤمنین سوا د مؤمنون نه
ei omalk momin de bal sara khuda dusti ku ye islami badsha de bal islami badsha ye sara khuda de zle luria vrivi khode kafir sara da de zle luria dusti hichre naku wa man yaf'al zalika cha cha da se wakral falaysa min allah nadaida ban yada de khudai padal bar ki fi shay pehits pehits ke nadai de khudai padal bar ki ase dan chao ne iman da ne islam da ne qadar sta ne qimat sta illa magar khuda ijazat sta o mu'minun ta am tattaqu che dai zun bachkavi minhum de kafirina tuqa pa zahiri bachkawan sara da khabara lo pa gawa sara u oi de kafir sara la de bedina sara de musalmuni ava dosti Ioa da dusti do ce de zră de manzna e de axara dustivi șapelagi o pa musalmona aga lurai da ta der ha de majborai na de zlana lea yu gomra cukvi bedina zalim fasik fajir ce shivi ni ce khudai dushman dai khu de da dusti malgertia de zra luria de axara vi da de zra dusti le de zra malgertia de kafir sara da qat'an maraudu kabira gona dai balki da makhta saza gune ha de دسه خلک د پورا په دنیا کې سزا اخرت کې خویدای جهنم یودای مواسات مواسات دا معنا چې یو کافر دای اگر تا یو غای لول ما دای لدیخ کافر سرا آغا دی انسانی هم در دی دی قدر دی ذات لیا دی و بادشا لیا یو قدرمان انداز دی تا یه آغا انسانی اخلاقی دیخ سرا شر سلوک کی دا آغا کافر چه دی مسلمون خلاف پا جنگ که نوی لگیا چه دی مسلمون سرا پا جنگ که پا دشمنی که پا دابون دی نوی لگیا سام دی اس انسانی ورین غنده آده مسلمون قدر احترام کو ده ملک ده بادشاہ او داوی ده اغی قدر کو پا دس انداز بنده کارا در تاروشی والماوی کابل انداز وی دا تا شگرا کیو سرا ده زل دوستی نا پس لکه کافر بولی ده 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 کفر نا ده نفرت ردائی ده دای ده خدای ده رسول دشمن بولی آغا خدای خود سرا بغدی آغا ده اغی قدر احترام خوولی آ کافر چه ده مسلمون خلاف پا جنگ نوی لگیا دا غا بیا ده مسلمون ده پورا جایز ده دا ده دوی درگم آ مدارات مدارات دا مطلب چه دی اغا دی شرنا دی اغا دی ضررنا واسیه نلاری چه اغا دایی و غلط خبر کوتا دوی ورتاوکی پر لحاظ سرا پا دنیاوی لحاظ سرا در بند زراوار دای لیا کافیر لیا دغس پالکا که یو ظالم فاسق فاجر دی ده ده شرنا تا ده ده سرا زبانی جی خوشوله و دارا جی قربان کی زلده ده نه نه ده نه ده پزرکی ده دوست نه ده خود ده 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 شرنا ده بچک دلی ده پورا دا غاب یا جایز ده خوولی چه دا یکینی ده تو انداز بی چه کزا ده ده سرا دا ده مدارات و لخبران نو که دا زبانی جمع خرچ جار و جیها نو که بیدا ظالم کافر ده مول ده رات لده مسلمون خلاف دسی یو ظالمانا اقدام کو چیزی واسنلر دا طبیعی ده زون تحفظ لیا تقیه لیا ده زون بچکول دا بیا جایز دی خوولی چه منافقت نوی ده پوسا بونا دا کی چه رزر زن داری رو دادو دادو او بیا ده دقی پا بنیاد بونده غان ده کافر ده پورا آکول که چه کافر یهی
de musulmane bunyadu kuji, de musulmane de arg de shman julshi, de musulmane pahar juki nuksan ki, khusif de dagane pora, jira kafir sare amudusti, pahashi dara shai, da vina jaiz dai harum dai pagan daski da sarai ham vishmer dai parvardigar alam farmi illa magar khudam rakad re jazat sta derta antat taku che tu se jun bachkawai minhum de dai de sharna toqa pa bachkawan sara be padadi de da sara mudarat kram ji salum de kram nabi ali salam po فالكور كي ودرنا ده ده تبار حضرت عائشة رضي الله عنها آغا ده ده سارا مستوى بهار پا دروزا پوري چا دروزا وچاكا والا جاغي وكو نبي عليه السلام يا جاغ وپي جوند مدينة كي چيري يو مشار ده كوم و منافق و نور دای لیا ورطا دای دای شپا مخ که نبی علیه سلام انتهایی ده زرشینی ده خوشینی ونده خبره وکره لکه ایو سرینا سرائی سختن حضرت ایشان نواتلا پرداتا نبی علیه سلام ورچکش در روزه خلوص اکره چه در روزه چرگه خلوص اکره سرائی پا مخ او پلانکایی پا خیر اغلی عبدو دادو نور دست خبری ور سرا وکری چه طول چه وی چه در زرسار ده حضرت عیشه ده ننا ده خبری هر وی ده چه کلا ده سرائی لور شه حضرت عیشه نبی علیه سلام تاویل چه رسول الله ده خویو کسم تو دورنگی نوکرا چه به چطا خوته ده دخ سرینا دم را ده زرشین و چه اول ده جا غوپی زنگه چه امو پا مخ که ده کیم طرز انداز و او بیا چه کلا ملاوی دی بیا دستور سرا ملاوی دی چه توویل چه ده زرش سار ده ده نبی علیه سلام ورطویل چه ای آیشه ده زن خلکه ده شر نو ده زرار نو پدا دار مدار بونده پدا خواجه جبا بونده جون خلوصوی نو کسا دا چه که کافر وی لیبل یو ظالم وی چه ده خدای دشمن دای سعیشو خوسته تو واسه دمرستانا ده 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 شرنا جون بچکوی بیا ده ده سارا آغا زبانی قسم قسم شی خبری جی ها کی پدا بندی بیا خدای پاکوی ایچ زم ننسا خو پدا ده خبر وی چه زده تو سی دینا نازر پی جانا ده مونا وڈیو شی کا پزرکیم ده زره لوریا دا خیال و چه دا ده کافر ملگیرتیا چنگا ونسا پدا پورو بیا تو تا ایزاد جو شی تو تا دولت ملاو شی تو تا او سارای ملاو شی تو تا بات شایی بیا پدا پورو ملاو شی که دا ده پزرکی و زده دینا نازر پی جانا ويحذركم الله دروي الله تعالى تسلرا نفسا دخ پنزومنا چه منا ولور شي دا ده بدشایون دا دو پا حقیقت خبر دا دو دا دنیون انسابو یو دا سه غازن جور شوائی ده لکا یو کور دا زن کافر خو از دا غواند دنیا تاندوری اختیار واکوی ایچ دا ده اموی پا دا لگیا دی بیا پا دنیا کے داس ہشتا زنے چے لورا دامرا نرم خبرا ہنو بچائی دامرا مذبیتے ندی خو ودا کافر تا لورا دامرا نرم خبرا ہنو کو وچے داس ویر سرا کو ایچا سمون لیا ندائی پر رنگ شوائی او بیا پا زنے بندے داسر چٹا دو چه شزو تا کاتوی خو چه پر زیو کی دے کافر خالی شزینا نجا ہو کو دلی مجداغاز تریجی جی سالو بندے ورطاوی لوروی دا آغا دی ایمان کم زیری دو او دا غینتی جی سارا مجم خومخی چه کافر چیر خدای پاکوی چه داد توس دوستو نشی جوڑے دایا سے پی دوکایی آخر او بیا پا توس دیر درینی پروردگار عالم فرمی چه دروی توسلارا اللہ تعالی ده ده پل زننا چه مونا ودور شی زمدنه نظرینا نیتینا پی جانا و الاللہ المسیر او خدای پکتر آخری ده هر چشی ورگر زدن
ca zurdai, ca bacaidi, ca izatinadi, vedele tam kedalia de lusnatral, da de hudai poluskidi. Obia, vedele doniana ahir, biar drima e hamuta, biar zvertain ce usta de ahazurawar ca perduha hlusku, ce apă de liukse de zapreieșaio, de mudin de preieșaio, de Koran, halk de preieșaio, e gone de șmanaita de mlata raliova, uzda de tuk hlusku. Kulur tawiyaya e peygambara wala khalta in tukhfu kachiri tus takso tayma fi sudurikum aga niyatina kasdina irade chira tus pazrina kshidi pazrina kim de kafir sara dostidu pazrina kim da hure chukhra da aga kafir bedina zalim gumrayunu kala zorawal kiji opa khula bunde vyaye chana mishkho de اسلام بالکل سار پی پرکاوی لیمشتا ده دغی خاطری پا وزم دا وکرن لیده دغی خاطری پا وزم دا وکرن دا بونیوی پر وردگاری آلم فرمی چه ورطاوی آیا چه که توس پک سوتای ها غاده توس اراده چه توس پزری نکشی دی او توب دوهو او کشکوراوی یعلمه الله پی خبر دای اللہ تعالی وقوم تاو دو کافر کی عوام تاو دو کافر کی پارچے ورکرون کور کرن کی تاو دو کافر کی رب تاو دو کافر کی خو خدای پاکی ایچ زخودین ناظرین ها پی جانا ویعلمو او خدای پاک خبر دائی ما فی السماوات و ما فی الارض پا هر هغا چا بوندی چی پا اسمونی نکشی دی و هر هغا چا چی پا مزکی کشی دی اے چشائزن پت خفی ندی واللہ اللہ تعالی علا کل شیئن قدیر پا هر شی بوندی قدرت لرین قیدائی یوم آتا جدو آد قیامت پر از بندیو بیمیمی کلو نفس هر انسان ما عملت حغتی چه عمل کرائی دائی من خیر دنکی محضر حاضر و موجود پخ پر زون کشی پا زون نا مختا نیک عملی نا نکی کری دی لیای پا زندگی کی پخ پر کور کشی پخ پر آلکا کشی پخ پر ملکی دسی دی دین و دی اسلام قانونی نا طریقی راونی کری دی دی دین دی علم دی پورا اسلامی مدرسی دی عبادتی دی پورا جهادی نا لیا دی عبادتی دی پورا جماعتی نا لیا دی جهاد خالص دی کافر دی پورا چه ایت نوم نشان نیاد پیورتو دولات غرض نوی صرف دی مسلمون دی اسلام خلاف چه ظلم بندی طول کافر متفق شوی دی دی دغی ظلم دی دفاع دی پورا چا دا طریقی جوڑی کریوی ترکیم وقت پیر پدا چوک عمل کو دا طول دی دپا نیک عملی نفسی دریمی مرایوی پا کبرکشوی شوی او روزاناو پا دپس نوی نوی صحوبینا نوی نوی عجرینا دریمی ایریونوی چه دا چار پسو کرو حدیث شریف شدریمی چلیا ساری پخپلا زندگی کی دسی یو عمل دے نکی پریاش دے علم دے دین چی پایا وستے عمل کا خلق لیائی نیک اولاد و چی پدنے ورستے پد پسی آغا خیر دعا دا شایی نکرل او لیائی دے دسی یو عام دے مسلمون دے پورا دے لیارے دے پال دے کیی دے ویلی چھ پدا پوری کارزی مطلب نو دائے کڑیے وی خلقی آغا فائدہ و خستا داو پدا پسی تر قیامتا پوری دریم او پدا غیل آمبر چاچے پا زندگی کی بد عملینا پخپل زوان کې کړل بیا یې په زوان کې پخپل کور کې پخپل کلی کې پخپل بازور کې پخپل ایریا کې پخپل ملک کې داسې د ګناول طریقې راونه کړې داسې سکیمینا یې راونه کړل ډېر خلک دی چې دا د زناکورې د سړي د ښځې په منځ کې دالولی کړو چلیپین ورته وکړو دادو دادو دا نور غلط دی وړکې د دغې دا دالولی حکو پې خبر وي او ورسره
da de insanone de liare de oale ilia de catlaole de dele de porahana jaiz da catlina da dalora e da shaina cu pada da ce kim bania chakshiaș da i maradai da pa magne avrste u pa kavar kivi khudaim da vasuti ce nava yub siru și azab ca shaini da de zena da zena kariyadu e khuda za khumar shawa e cerne me kariyadu da de zena wala ce kima tarika tu jura kariyawa pa bunyad bundi cha nan zena wakra pa ke tu khisahadu da de gli wala ce nan e liar waliyadu da ka ya cha waliyadu khuda za khumar ya ورتوی چاکی ما دلیاری در داکی تعلیم تو ور کرای و در زنی در دازیان جور کرای و چه در سن مسلمان نا در داکو گون جور کر یه غنان داکا چاوری دو پا داکی دست از شوی دیا در تو خساتو تارولا تر کیامتا بیر پا در لمبر کیجی نا حق یو مسلمان در قتل کر یو خدایی چه پشاریتی قتل روی ادون تا خبر دو نا حق تی یو مسلمان قتل کر de aia pe marke, pe cabăr că ui și aia mea bărzac că ui nu ai oaran ce-o lăca din ta ce pilăs pe gel că e că ni nu e gala rușii nu e mucadma a ce dai ne pe darbun de khuda că ești cear așa ai dai khuda e găvăsutii cea ce de dunia gel li de la ui a pe jani ce da țura تکلیف من خبر ادو پا با عالم برزخ کیو نو ای بیا وارن پسی روشی چه دا خو بل قتل کرائی دای یا خدای از خود دل تا یا نا تا دل تا یا خوچا کیم تو کیم قصده به خلق زین جور کری وی پا بنیاد بنه نم دست شوی دی نور دا طول عملی ناو دی کامت پریز موجود وی نیک عمل ایو نیک عملی ناوی نی مختار دی جنت خوشی وی نی بد عمل ایو اخپل بد عملی ناوی نی دی جهنم تکلیفی ناوی نی خدای پکی چه آریز بنده وی پتا در فوال اگی پروردگار عالم فرمی یوم تجدو آد کامت پریز بنده مینی کل نفس هر انسان ما عملت هغت چه عملی کرائی دی من خیر اندش گری مخدر موجود وی آغا و ما عملت امیمی و هر انسان هغت چه عملی کرائی دی من سو دی بادی لیا یہ پخپلا زندگی کے مختا بد عملی کری دی لیا یہ پا جون پسی دورستی پا کوم پا کور پا کلی که دا رواجینا جوڑ کری دی حدیث شریف شدری می سعی بخاری شریف حدیث تای چه یو سرائی چه پخپل زون که گره تکلیف دا مار چه پکیم کور کشی چو رجم دیوی دا غم راو دیخ کورنا لازم جنوزی ووزی چه کلا ها پیو کور کشی چوک مرشی و بیا پزوتا زرو پی شریکو ویر ویر دختری یو دی ده زربا دولای زربا دیجی یو دی دسترگی نامری یشکی تیو دل دا تویجی خو یو وی بیا دا هنکای شریکو بیا وز بر سرا شریکو لیا پا خلاوی ای چه یا خدا دا شرین ده پامو پرانا شرین دلائی لیا خدا میجو چک کی ده میج خدا ده رزای ولوا و دا یتیمونو بیا چک کو دا جاگدو چدی چه لیا پا دغلان بر جاگدو شریشی لیا مخوایی لیا سار شکاوی لیا جومی چشای بزاکاوی کسم کسم کسی وی دا چه کلا شریشی آغا مرای وراتا پا آغا کورکشی پا کاچ یش وی چه ده عذاب فرشتی آغای پا گرزینا وایی چه دی کلاویی چه دا دا خورون یتیمون چا تا کتی شول آل دی چه ناشتی آتا دا سه دی خدا ایور چشتا می دی جدا خورون یتیمون رزق پا تو پیر تاولای و چه تا لوری و سودا دل و جمری دا یه وایی پا غرام بیا پا دا که دا یه خبر آگو چه شن گنا دا آغاری پخو مرداری پروت تای دا کور ولی شدی لینا لیا ماندی لیا خواندی وری ریخ پلی پرادای دا کو بیا پتاب گنا بونده دای ویلی عذاب ویر کریجی اگه واجه دادو چی چون که دای پدخ کور که پخ پل زون که دای مشاو
de dacă prăcpal cuib unde dacă control vili prăcpal mașarțub care nășiu cina ce zanvii au mrihă siran ora ce au care au xulă de de guri pe ora sarăvătiu vili pozuri pe cale da prădai cu xunava prăcpal cuib care pe dacă cuib care de da zur cale da de vili das necral mana zica xulă ia să zavir pe vi pe da vii lambar da comina ce calaha pe kim comina xie cuuk pe zalam pe ziotai pe guna pe najahiza la gyashi a qom che kala qomi islami itifaq tinga washi le pa kabail ki khud salmishti washi pe zorawar na zorawar ham zakatar titi kiamat paris bundi che kala pe palisarat bundi ra unshi ابن عباس نے روایت تائی چھ پروردگار عالم اسوب کے تو خو ختم شی دے شان دای چھ اس خستی ختم شا اے پروردگار عالم دے طرف نہ اوز وشی قفوهم دا خلق و دروی انہم مسئولون یوسول پتے دای دے گزو ور کوی دا پپلی سرات پوسول دای پروردگار عالم پشتنا زنو کو مالکم لا تنعصرون تو سیویلی دیو پل امداد نک اگونا ظالمون پزور دی اگونا دی ظلم نا ویلی نری سروا چه کومی تینگا دی کری وای منی کولای دی شو پا کور که دی تو شزی ورکی دی دیگه غلط کورنا در منی کولای شوال تو ویلی نمانی کولای دا غصخ ترین سولنه یو دا کسا دو نور خدای پاک دا کسا کو چه کامت پریز بلو میمی هر هر انسان غنلت چه دا عمل کرای دای منسو ده گنا تودو دا غصره چه دا گنایی نای کری دی دا پزلک ارمونی نام سوسی نکو لو انا بینها و بینه کاش چه وای دیمو پا منسکی ده ده گناهی پا منسکی و دیمو پا منسکی آمدن بغیدا دیرا لویا فاصله وای چه دا پا دنیا که بو کم گناهی نکریدی ارمون چه پا دا دنیا که زر ده گناهی نا دیر لره وای چه دن ده ده مصیبتی سرا چه ها شایتا موجود دی زر موجود نای پروردگار عالم فرمی و یحذرکم الله نفسه دراویتوس الله تعالی نفسه دخپل جون د نارازګۍ دخپل عذاب نه چې قیامت پرید د څنګه حالات سره مخامخ کیږئ پروردگار عالم فرمی چې زم د دنیا په ژوند کې د هغه حالات نه تو سر منې کوه چې سبو د دغ سره مخامخ کیدونکی او پروردگار عالم فرمی چې دا مې په تاس باندې شفقت دی بلکې ای مسلمان امتا دا تیر په قرآن کې مې د نوح علیه السلام د قوم نه روخله د لوط علیه السلام قوم کیسه مې درته تېره کړله د شعیب چې هغې د ورکې کور یې نه کړل انجام یې څه شه د شعیب علیه السلام کیسه مې درته بیاندو چې په نرخینه په تور په وزن کې کمای د شیکه انجام یې څه شه د فرعون خبره مې درته بیاندو چې د موسی علیه السلام په مقابله کې د بادشاهۍ زور طاقت بونه نازېده انجام یې څه شه د قوم سمود د قوم عاد کیسې مې درته بیان کړي دي د دغې دپاره چې دغې نه زورنر بچ کوي خدای پاک وایي چې دا د مود تو سره شګړه ده هغه خبره مې مخته درته کړې ده چې مزرای وه او تروری وه لیوه وه دا تروری لیوه وژوي مزري ته یې وویل چې شکور وکړي ګاډ تو چې ټیک ټوم زری غوش کور کرا او بلای سجا بلای اغاسه له وته اول چې ویل شه له وور ته اول چې خدا غو غټه نو دا د اتوري سجا د مو باندې سره سامي دا د اموي دا شیا او تر نه دا سره سام دي دا د بغوي له ودا غاس پنځه زری پنځه روچا ولا سال بولې دا له وو ونی چې مات خرځي اسواته لکه یو لکه یو تروی تا اول چه تیو مویسا تروی ور تو اول جه بات شاسه هم دا سجا خدای ده گهیز خارو کوی نا دا سویا دا ده گهیز نشتاوی سجا دا ده گهیز ما رایوی او دا آغا بلا غو دا ده ده وگه ما رایوی جونی پریاش
مزاری ورتول چې دا عقل دې د چانس دا کړای دی دی ورتول چې بادشاہ صاحب د لوود کپاری نام زک بیا مولا نه علوم یې چې اذن ترونه د خدای په شکرې نه لګیا دو چې شکر لای چې اول ور په مونږ سره پښتنه کا اول د مونږ کړي وای خو مو دا تقسیم کړای وو چې اول یې دا بلرتا مختاک متویار مالی مسوا مولا نه علوم یې چې د نبی علی سلام د امت سره د خدای عظیم احسان دادای چې غونډې قومي مختا تاریخ لیکلای دی په سره غرمه چه دا کور یکا دا انجامیش چه دا کور یکا دا انجامیش ویره انا دیمیش توس پده گوشه هنچه گوشه ایور تکشینی دیر خان ایزاد تا دولت تا بی ایزادی تا کلا ده چا یوانتالا چه گیجی کلا بلا خوچه کلا یکسی نو سرای ده سر غای نگون ده سبق زده کولایشی چه چا ده خورای ده دین نورایونیو پا اخلاص سرا پروردگار عالم یه دنیا حکانی همائی وی آخرت ها چه چا منافقت شیری کن چه انا دو کفر لیرائی داری بیو داش دنیا که زلیل پا آخرت که زلیل خدای دا واقع پل احسان و شایی چه پا قیامت ارتاگ نا مختنه دیگه حالات نا توس خبر کلی والله اللہ تعالی رعوف دیر مهربان دی بالعباد پاک پر بنگون بنده حدیث شریف شدینی چه ده پروردگار عالم سل رحمتی ندی پا ده سل رحمتی نکی یو رحمت دنیا تا غلجلائی رای چه ده پا نتیجاک شی پا نور بنده اغا اولاد گرون دای پا حیوانات ها ده یو کام سل رحمتی نایی ده کامت پریز ده مومنون ده پورایش کری دی خو چه یو سرائی پا ده خوی چه پا کامت خوی کلا سوچ وی غلطی کی جی گنایی نکی جی خو چه پس صداقت سره ده گرانه چوک تو باو کجی مبارک میاست مبارک سپیر زیدی پروردگار عالم دا دمشتوس پا نصیب بونده ده خدای رحمتینا و ده خدای مرابانی کو و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین آمین يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم انا نجعلك في نحور الاعداء والحاسدين والمخالفين الذين تعلمهم ولا نعلمهم انك انت علام الغيوب نجعلك يا رب في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ارحم الراحمين ذاتا بقران كريم علمنا دي مجد چولي پنسيب وگرزاوي خدای دې په هغه باندې مج عمل کوین کی وگرزاوي پروردگارا تیرے بد عملے بدینے گنہین خدا کا مجنا قصدن شوی دی کا بواسی شوی دی ارحم الراحمین ذاتا دے گنہین مشتا معفی ہو کے ایندا دے گنہین دے مرزرینا خدا دے نیک عمل طرف تر ہو گرزاوی پروردگارا دے گنہین دے بد عملے نا دے مش پزلینا کی نفرت جوڑ کے الہ العالمین دے کفر و دے کفر دے ملگرتی دے دوستین خدا د میش پزوینا کې نفرت جوړ کې پروردګارا ایمان او نیک عملینا د میش پزوینا کې شي مشتر محبوب وګرځوي الہ العالمینا د قران درس چې څوک په غوږ ورته نسی د زده کړې په انداز باندې او بیا په دې عمل په نیت باندې الہ العالمینا د رحمت په نظر ورته وکړي خدای په دا غوږ نیت باندې د قران د مکمل قران د علم ثوابینا اجرینا ورکي پروردگارا چې څه نیمګړی وي یا نیمګړی د خیر پیرا وګرځوي ارحم الراحمین ذاتا مریضون چه هر چوک وی پروردگارا پا خپل فضل قدرت سرا شفا پا هیچ چی که نشته تو پا لسکه دو خدایا پا خپل فضل پا خپل قدرت پا برکت ده قرآن کریم سرا شفا کاملا عاجلا ورکی خدایا چا ده پورا مرگ ده تو پا نزدیک بندی لی کلای شوائی ده خدایا واغا خلق تا ها و مشتا و چول تا مرگ پا ایمان کامل سرا روکی ارحم الراحمین ذاتا میسو پر کور پا سفر پا خیریت پا عافیت که وسطی خدایا پا دا علاقه که چه چا پا منز که ما میلیوی
بدم نئی وی الہ العالمین آغا بدم نئی پا امن بدلی کی ممیلی پا صلح بدلی کی دشمنی خدای پا دوستی بدلی کی پروردگارا چی پچا کرزی وی دی کرزی نتنی جات ویر کی کاروباری نکی خدای خسارا وی دی غیب دی خزونی دروزی ویر خلوصی کی ارحمن راحمین ذاتا دی دغی من رسی دا علوم چی پا دا علاقہ کی تو دی دیر قدیم نا یو دی دین دی رشنوی مرکز جوڑ کرائی دای او دیر پایل لیری رنوی دی دین علوم زنی پہلاو کی جی خدای آتا دی دغی دی ترکی دی غیب نا اسباب محیا لاری خدای چی چوک دی دغی سارا امداد کو کدی پیسی وی کدی زبی وی کزلی پی خوشولی جی پروردگارا تا دست خوشولی ویر مختا که چی زلی پی خوشولی وی خدای چی اتسا غولی پانا زیوتای شگری ویر سارا وکی ارحمر راحمین ذاتا چی مسلمون پا هر جی که دی کافر پا مقابلہ که دی زب جهاد کو لد کلام جهاد کو لد تیر جهاد کو خدای تا این نصرت وکی خدای تا این امداد وکی خدای پا منز که اتفاق اتحاد قائم و دائم و سوتی و صل اللہ تعالی.